زر اعظم یو بل مهم ریپورت او دا ډیر په زړه پورې دی د نړۍ په ټولو خارونو کې د موټر چلوونکو او سورلیو زیات وخت د موټرو په ګڼه ګونه کې تیریږي شاید په افغانستان کې په ځینو خارونو کې داسې وسی په متحده ایالاتو کې به د تکساس د ای ان ایم ترانسپورتي انستیتیوټ په وینا باندې لاس انجلس سان فرانسیسکو او واشنگتن ډی سی تر ټولو بده ترافیکي ګڼه ګونه لري ځینې موټر چلوونکي د جی پی ایس څخه کار اخلي تر څو له ګڼې ګونې څخه ځان وژغوري د امریکا غاک خبریال ایل اس بتلی له لاس انجلس څخه په راپور کې وایي چې د جی پی ایس داسې ټکنالوژي اوس رامنځته شوې ده چې کولی شي تر ټولو تیزه لاره وښي او موټر چلوونکي ته ور دمخه د ترافیکي حالت په اړه معلومات ورکړي پام کوئ پوره ریپورت په لاس انجلس کې په اوسط ډول موټر چلوونکي په کال کې یو شپېته ساعته د ترافیک په ګڼه ګوڼه کې تیروي زه ډېره په تنګ کېږم که ګڼه ګوڼه ډېره شي هڅه کوم چې موسیقي ته غوږ ونیسم او خپل وخت تیر کړم استاد سیروس شهابی د ترافیکو پر ګڼه ګوڼه ډېر ښه پوهیږي هغه له خپل دفتر څخه 15 کیلومتره لرې اوسیږي او وایي چې هر وخت پرې ناوخته شوی وي هر وخت چې وې جلسې ته تلم ویل به مې چې د ترافیکو په ګڼه ګوڼه کې بند وم دا اوس په ترافیک کې د بندېدو د بهانې پر ځای په واقعیت بدل شوی دی شهابی او د هغه یو تن زده کوونکي پرېکړه وکړه تر څو په ګرځنده ټلیفونونو کې یو اپ جوړ کړي او دا سیستم هغه کار کوي چې نور جی پي ایسونه یې نشي کولی او د کلیر پات په نامه یادیږي ما هیڅکله فکر نه کوه چې زما د دکتورا پروژه به د خلکو لپاره په یو تولید بدله شي هغه څه چې خاص دي دا دی چې موږ د ترافیکو او هوا پیژندنې په ګډون له ډېرو معلوماتو نه استفاده کوو چې اوس میسر دي او موږ هغه څېړنو په اساس یې موږ وړاندوینه کولی شو چې ستاسو په وړاندې به څه پیښ شي د کلیر پات اپلیکیشن د 2.5 کالونو به ارزښته ډیټا څخه چې په هغه کې د لاس انجلس په حلقوي سړکونو کې د موجوده 9000 سنسرونو معلومات هم شامل دي استفاده کوي له دې سنسرونو څخه چې هر ځلې موټر تیریږي د هغوی سرعت معلوموي کلیر پات د تیر شوو ټکرونو له معلوماتو څخه هم استفاده کوي او د تر ټولو غوره لارې سپارښتنه کوي تاسو موټر چلوئ او ستاسو څخه وړاندې یوه پیښه شوې ده خدا حد ستاسو څخه شل دقیقې فاصله لري او د پخوانی د تا په مرسته تاسو پوهیږئ چې هلته ستاسو تر رسیدو پورې لاره به خلاصه وي موږ د دې معلوماتو پر اساس تاسو په هماغه لاره چې پیښه پرې شوې سوقوو او فکر کوو چې ستاسو تر رسیدو پورې به لاره خلاصه شي شهابی وایي چې مخکې له دې چې موټر چلوونکي حرکت وکړي کلیر پات ټولې لارې ګوري لکه فرعي او عمومي سړکونه خو نور سیستمونه لکه ګوګل ماپ دا کار نه کوي یو ځل چې تاسې عمومي سړک ته شئ هغه بیا په فرعي سړکونو فکر نه کوي او یوازې پر عمومي سړکونو فکر کوي تر څو تاسې خپل هدف ته نږدې کړي او بیا په هغه وخت کې پر فرعي سړکونو نظر کوي دمیر یوریک وایي چې هغوی به د لاس انجلس د سړکونو لپاره په راتلونکو 2 میاشتو کې د کلیر پاد وړیا اپلیکیشن وړاندې کړي او په یو کال کې د نورو ښارونو څخه د ترافیکي معلوماتو د ترلاسه کولو وروسته هڅه کوي چې په ټول هیواد او بهر کې هم دا اسانتیا رامنځته کړي ما تل فکر کوه چې لاس انجلس تر ټولو بد ترافیک لري خو اوس پوهیږم چې شانګهای بیجنګ سیول توکیو سنګاپور هانګ کانګ باور کوي او کنه هم ورته ستونزې لري چې دې ډول اسانتیاو ته اړتیا لري شهابی هیله لري چې د دې نوې ټکنالوژۍ اجازه له هغو شرکتونو څخه ترلاسه کړي چې خپله هم د دې ډول جی پی سونو سیستمونه لري لکه ګوګل او اپل سید عزیز رحمان د امریکا غږ واشنگتن